لوی او بخونکی خدای جل جلاله په سپیشلی نامه پایل کوم د وختونو غنیمت او د ځای کېدلو خطرونه ټول سنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. په زمانه قسم دی په یقیني ډول انسان پر لوی تاوان کې دی پرته له هغو خلکو څخه چې ایمان یې راوړی او ښه عملونه کوي او یو بل ته د حق نصیحت او د صبر ښودنه کوي. زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هېڅ شریک نه لري، او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، وخت ډیر لوی اهمیت لري او همدارنګه د انسان په ژوند کې یو لوی ارزښت لري. دا د الله جل جلاله د لویو نعمتونو څخه دی چې موږ ته یې راکړی دی. الله جل جلاله فرمایي: وسخر لکم الشمس والقمر دایبین وسخر لکم الليل والنهار واتاکم من کل ما سألتموه وان تعدوا نعمت الله لا تحصوها. او هغه لمر او سپوږمۍ مې ستاسې لپاره په کار واچول چې قانون تابع چلیږي، او شپه ورځې ستاسې لپاره په کار واچول، او هغه ټول هغه څه چې تاسو وغوښتل درکړل کې تکه تاسو وغواړئ چې د الله نعمتونه وشمارئ نو شمېرلی نشئ. څوک چې په قرآن کریم کې فکر وکړي نو به ګوري چې وخت ډېره پاملرنه شوې ده، ځکه چې څلور داسې صورتونه دي چې د وختونو نومونه یې ورکړي دي، لکه د فجر، لیل، دوحا او د عصر صورتونه. همدارنګه الله جل جلاله په بېلابېلو آیتونو کې په وختونو باندې قسم خوړلی، لکه چې فرمایي: والفجر وليال عشر والشفع والوتر. قسم په سهار دی او قسم دی په لسو شپو او قسم دی په جوف او طاق په بل ځای کې فرمای: والضحى والليل اذا سجى. په سهار رڼا ورځ باندې قسم دی او قسم دی په تیار شپه چې کله په چوپتیا سره خور شي. په بل آیات کې فرمای: والصبح اذا اسفر. او قسم دی په سهار باندې کله چې رڼا کیږي. د قرآن کریم د لوی اهمیت چې وخت یې ورکړی دی موږ ته دې ښودنه کوي چې وخت ډیر زیات اهمیت لري، او همدارنګه د وخت څخه باید ګټه پورته شي تر څو د خیر او ښېګڼې کارونو پرې ترسره شي چې نفس ته پرې ګټه ورسیږي او همدارنګه ټولنې او هېواد ته یې ګټه ورسیږي. الله جل جلاله فرمایي: فاستبقوا الخیرات. نو تاسې د ښېګڼو په لور په ځغاسته شئ. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلي دي: پنځه شیان د پنځو شیانو څخه مخکې غنیمت وګڼئ: ځواني د سپینګرتوب څخه مخکې، صحت د ناروغتیا څخه مخکې، بډاینه د بېوزلتوب څخه مخکې، او وزګارتیا د کار څخه مخکې، او ژوند د مرګ څخه مخکې. همدارنګه حسن بصري رحمه الله فرمایي چې ای د آدم اولاده، ته داسې لکه د ورځو په څېر هره ورځ چې تېرېږي ته ورسره کمیږي. نو د همدې لپاره لازمه ده چې موږ او تاسې خپل وختونه منظم کړو او په هره برخه کې ورڅخه ګټه پورته کړو، او همدارنګه هره لحظه چې زموږ په ژوند کې راځي هغه څخه خیر او ښېګڼه ترلاسه کړو او فعالیت پکې ترسره کړو، ځکه چې فعالیت رامنځته کوي او سستي رامنځته کوي. او د انسان ژوند د وخت څخه عبارت دی چې دغه ټول ژوند په هغه باندې تشکیل شوی، لکه چې په شاعر په دې اقل ښه خبره کړې ده، لکه چې ویلي دي: د زړه درزا د زړه وینا ده، او ژوند په خپله دقیقي او ثانیې دي. همدارنګه موږ په دې باندې ټینګار کوو چې د انسان عمر او حقیقي ژوند په حقیقت کې هغه څه دی چې هغه د تراسو او د پوهې او د فکر او د علم څخه هغه که نظري وي او که تطبیقي وي تولید کړي، او همدارنګه هر هغه څه چې د بشریت د خدمت لپاره وړاندې کړي هغه ډېر اهمیت لري، بغیر له دې چې د هغه ژوند ته وکتلی شي چې په کوم وخت کې هغه ژوند کړی دی. لکه چې په دې هکله شاعر فرمایي: د ځوان عمر د هغه د ذکر سره تړلی دی، نه د هغه د اوږدوالي سره، د هغه مرګ د هغه ورځې څخه دی چې هغه ته شرم رسېدلی وي، نه د هغې ورځې څخه چې ورته راشي. نو تل د خلکو سره نیکي کوه، او په دې سره ته کولی شي چې په دنیا او آخرت دواړو کې ښه ژوند وکړې. د انسان په عمر کې برکت د وخت په اوږدوالي سره نه وي، بلکې هغه څه مهم وي چې خپل ژوند کې هغه خلکو ته څه ښېګڼه ورکوي، او د الله جل جلاله د دین او د دنیا او د خلکو لپاره یې څه خدمت ترسره کړی دی. په خلکو کې غوره هغه څوک دی چې عمر یې اوږد وي او ښه عمل ترسره کړي، او په خلکو کې ډېر شرطناک هغه څوک دی چې عمر یې اوږد شي او بد عملونه ترسره کړي. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې شریک نه لري. درود سلام او برکت دی په نبی کریم صلی الله علیه وسلم، دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې دغه تابعداري کوي. همدارنګه د اسلامي شریعت موږ دې ته هڅول یو چې د ګډ وخت څخه ګټه پورته کړو، او د هغه اهمیت وپېژنو. موږ ته یې خبرداري راکړې دی چې د غفلت پکې ونه کړو،
او همدارنګ دا غد ځای کول د خطرونو څخه خبردار را کړی دی. الله جل جلاله فرمای او انفقوا مما رزقناكم من قبل ان ياتي احدكم الموت فيقول ربي لولا اخرتني الى اجل قريب فاصدق واكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا اذا جاء اجلها والله خبير بما تعملون. کوم روزی چې موږ تاسو درکړې د لاغې څخه د الله په لار کې لګه خوکړی مخکې له دې چې ستاسو څخه د چا د مرګ نیټه راشي، او په هغه وخت کې هغه وایي ای زما ربه، ولې دې ما ته لږ نور مهلت رانه کړ چې ما خیرات کړی وای او په صالحانو کې شامل شوی وای. په داسې حالت کې کله چې الله د یو چا د عمر پوره کېدو وخت راځي، نو دا هغه ته هېڅکله نور مهلت نه ورکوي، او تاسو چې څه کوئ الله په هغه ښه خبر دی. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل دي دوه داسې نعمتونه دي چې په خلکو کې همیشه وي، چې هغه یو صحت او بل هم اوزګارتیا ده. په خلکو کې ځینې داسې شته چې د وخت څخه غلا کوي، هغه په حقیقت کې د وخت څخه غلا نه کوي بلکې وخت وژني، ځکه چې هغه تل داسې روزګار پاتې وي او لټي کوي، نه په دیني چارو کې هڅه کوي او نه په دنیاوي چارو کې. لکه چې عبدالله بن مسعود رضی الله عنه فرمایي دي، زه ډېر بد ګڼم چې یو څوک وګورم چې هغه روزګار وي، نه په دنیا کې کار کوي نه په آخرت کې. او یو شاعر ډېر ښه ویلي دي چې وخت ډېر پاک دی او د هغه ساتنه باید وشي، او زه ګورم چې په تا باندې ډېر اسانه ده چې دغه ساتنه وکړي په ځای د دې چې هغه ضایع کړي. موږ او تاسو ټول دې ته اړتیا لرو چې خپل وختونه منظم کړو او ګټه ترې پورته کړو، او خپلې ټولنې او هېواد ته پرې ګټه ورسوو، تر څو کامیابي، پرمختګ او په دنیا او آخرت کې خوښي رامنځته شي. الله دې زموږ په وختونو او عمرونو کې برکت واچوي. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.